خبرونو سرټکی د افغان ولسمشر او لومړي مرستیال ترمنځ د شته مخالفتونو د حل لپاره د ملي او جهادي شورا منځګړیتوب په افغانستان کې د بشري او جګړیزو جرمونو د څېړنې لپاره د جرمونو د نړیوالې محکمې هڅې او معاصل ښار ته له دوه اونۍ وروسته د عراقي پوځ د ځانګړو ځواکونو ننوتل. سلامونه پرزوانه، نن سه شنبه د لړم یولسمه او د روانې زیږدیزې میاشتې لومړۍ نیټه ده. پام وکړئ د هیواد او نړۍ مهم خبرونو ته. د افغانستان ملي او جهادي شورا د ولسمشر او لومړي مرستیال ترمنځ د شته مخالفتونو د حل په موخه منځګړیتوب کوي. د افغانستان د ملي او جهادي شورا لوړپوړې غړي وایي د حکومتي مشرانو ترمنځ د شته مخالفتونو دوام د دې لامل شوی څو یې د حل په موخه هڅې دوام وکړي او د ملي یووالي حکومت لوړپوړې غړي باید د مخالفتونو پر ځای په ملي همپالنې فکر وکړي. د ملي یووالي حکومت د مشرانو ترمنځ د لانجو له دوام سره سم اوس مهال د پخوانیو جهادي مشرانو هڅې پیل شوي دي. د افغانستان ملي او جهادي شورا له درې ورځو راهیسې هڅه کوي چې د حکومتي مشرانو ترمنځ شته لانجې حل شي. مشکل زبانی بوده و نظریات بوده که هر کدام به تشویش انداخته بود. اینا انشاءالله مسئله دمی چند روز حل میشه. ما اینا یک دفعه انشاءالله آقای دوستم را و امرای رئیس به جمهور یک جای میشینیم و صحبت میکنیم و این مسائل اختلافات یا نظریاتی که دارن نظریات شنیده هر کس که معلومات باشون معلومات میکنیم، هر کسی که اقم جانب باشه او را تایید میکنیم. ښاغلی مجددي د ولسمشر د لومړي مرستیال د ترور طرحه د افغانستان د دښمنانو لوبه بولي. ما خو هیڅ علم ونه رسېده که شورای امنیت به یې دست داشته باشه و ایامی هم میگیرم ماست پروپاگند مخالفین اینا میدانون که میخواهند در بین ارکان حکومت یک اختلاف را تولید کنند. په همدې لړ کې د دې شورا غړی کریم خلیلی وایي چې د ملي یووالي حکومت مشان باید د قوم پالنې پر ځای د هیوادوالو د یو موټی کېدو په تړاو فکر وکړي. بر اساس توافقنامه من معتقد هستم که کدام یک کتازی نه برای رئیس اجرایه در نظر گرفته شده نه برای رئیس جمهور. اگر امیدوار هستم که بر اساس توافقنامه ای که بین دو تیم پیشتاز و خصوص دو فردی که در رأس دو تیم بود جناب رئیس جمهور و رئیس اجرایه این توافقنامه که صورت گرفته باید عملی شود و هر دو جانب طبق توافقنامه عمل کنه. ښاغلی خلیلی په هیواد کې د سولې د ټینګښت او د جګړې د کموالي په برخه کې له هڅو خبره کوي او زیاتوي چې نه ښایي د نړۍ ځواکمن هیوادونه په افغانستان کې نیابتي جګړه پرمخ بوزي. آرزومند هستیم که افغانستان مانند گذشته نقطه مشترک همکاری همه کشورهای همکار دیروز ما باشه و نباید قضایایی که در خاورمیانه در جاهای دیگه وجود داره به افغانستان و نقطه را بکشانند و نباید افغانستان عرصه جنگ نیابتی شود. به هیچ وجه مردم افغانستان جنگ نیابتی افغانستان قبول نداره. دغه شورا ټینګار کوي چې د ملي یووالي حکومت کله هم نه نسکوریږي او دوی د شته حکومت د پیاوړتیا لپاره هڅه کوي. داعش ډلې له ننګرهار څخه وروسته اوس روزګان، هلمند، کندوز، فراه، زابل، پکتیا او غور ولایتونو ته لاس غځولی. د ملي دفاع وزارت ویاند د دې ډلې د ځپلو په موخه له خپلو هڅو خبر ورکوي، خو د ننګرهار اوسیدونکو چې د دې ډلې لخوا یې ډېر زیان لیدلی وایي حکومت هیڅکله هم د داعش ډلې پر ضد پرېکنده عملیات نه دي ترسره کړي. په دې وروستیو کې د هیواد په یو شمېر برخو کې د داعش ډلې د شتون له امله اندېښنې ډېرې شوې دي. د راپورونو له مخې اوس مهال دغه جنګیالي د ننګرهار سربیره په اروزګان، هلمند، کونړ، فراه، پکتیا او غور کې لیدل شوي دي. در ولایت ننګرهار تحرکات شان است. در ولایت هلمند و فراه، اروزګان و زابل نه سرکوب شدن. په ورته وخت کې هیوادوال پر افغان حکومت غږ کوي چې د دغو جنګیالیو د ځپلو لپاره د کوټلۍ ګامونه پورته کړي.
ولسونه د خپل دولت نغواړي چې قاطی تصمیم دی ونیسي. د اوس په شینواري کومې ستونزې دي دغه مرګ او ژوب لیو د توان بالکل نور شینواري ولسنه لري شینو تا ماهو نه بودی کامله داعش تر ولسوالی اګم پچیر معاملات داریم و ان شاء الله دوام مید. د حکومت په خوانی چارواکي وړاندیز کوي چې شته حکومت باید د داعش ډلې د ځپل کېدو لپاره ځانګړي کړنلاره طرح کړي. ټیپ دولت هم د قبول ای پدیده کوشش کنه که با امنیت مردمی بسازه و مردم بر حذر بدارد پیوستن به داعش به خاطر اینکه با استفاده از فقر جلب جذب داعش در بین طبقه محروم جامعه ما شما که وارد از فقرا هستند بسیار به شکل گسترده پیش میاد. که چرته دولت دغه وسنه جنگ د پاره یو خپل پلان او تاکتیک جوړ کی زه مطمئنم دی کولای شي دغه جنگونو مخه ونیسي. د داعش ډلې د فعالیت د پراخوالي په تړاو په داس سال کې اندېښنې ډېریږي چې تر دې وړاندې یو شمېر افغان چارواکو ادعا کړې وه چې د داعش ډلې جنګیالي د پاکستان له خاورې هېواد ته استول کیږي. د جرمونو نړیواله محکمه تصمیم لري څو د افغانستان د جګړیزو جرمونو په اړه د لومړي ځل لپاره یوه څېړنه پیل کړي. د دې نړیواله محکمې څارنوال ویلي دي چې د دوی څېړنې به د هغو جرمونو په تړاو وي چې د امریکایي پوځیانو لخوا هم ترسره شوي دي. بلخوا د بشري حقونو مدافع بنسټونه د دې څېړنې په پروسه کې د روڼتیا غوښتونکي دي. فارن پالیسی خبرونه لیکي د جرمونو نړیواله محکمه غواړي څو په افغانستان کې د جنگي جرایمو په اړه پلټنې وکړي او ویل کیږي په دې کې به یوازې وسلوال مخالفین نه بلکې امریکا هم شامل وي. د بشري حقونو سازمان دې څېړنې ته خوښ نه دی خو بیا د نړیوالې محکمې د دې کار ستاینه کوي ولې زیاتوي چې دا محکمه باید د څېړنو په خاطر هم کلک هوډ ولري. د اسنادو په مستند سازۍ کې د تورونو کسانو په پیژندلو کې منګه مدني ټولنې هر وخت دې دې ته د همکاري وعده ورکړې ده او وعده ورکوو چې موږ به د دوی سره همکاري کوو. نوموړی ګیله کوي چې دا محکمه د افغانستان په اړه دوه ګونی سیاست ملوبوي. د افغانستان په اړوند باندې او د نورې نړۍ په اړوند باندې دوی د افغانانو سره دوه مخې چلند کوي. همدا یو مهم علت دی چې په افغانستان کې هره ورځ جنګي جرمونه په ډېرېدو باندې دي. له دې سره سره چې د دې محکمې جدیت ته ډېری هیله من نه دي ولې وایي چې دا محکمه دې خپلې څېړنې په رڼه ډول ترسره کړي. هر حرکتی که منجر شو به تامین عدالت در افغانستان ما سوال میکنیم از طرف هر کسی باشه ولی ضرورت است که این تحقیقات شفاف باشه و عادلانه باشه و ابعاد سیاسی نداشته باشه. زه په دې باور یم چې تر څو پورې یو بی‌طرفه محکمه را منځته نشي او ټول هغه خواوې چې په جنگی جرمونو کې ملوث دي هغوی محکمه نشي فکر کوم چې په ټولنه کې عدالت نه را منځته کیږي. له دې سره سره چې د دې محکمې څېړنې له هر کلي سره مخ شوي دي خو ډېری اندېښمن دي او نه پوهېږي چې د دې محکمې څېړنې به بېپرې او جدي وي که نه. د افغان امنیتي ځواکونو په لیکو کې د خپلمنځي بریدونو له امله 255 پوځیان وژل شوي او 115 نور ټپیان دي. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکې ځانګړې پلټونکې ادارې په خپل نوي راپور کې لیکلي دي دغه بریدونه له 2015 زیږدیز کال څخه د 2016 زیږدیز کال د 15 میاشتې تر 9 نیټې پورې ترسره شوي دي. بلخوا د ملي دفاع وزارت وایي دوی وکولای شول د افغان امنیتي ځواکونو لیکو ته د ترهګرو د ډېر نفوذ څخه مخنیوی وکړي. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکې د ځانګړې پلټونکې ادارې د نوي راپور له مخې د افغان ځواکونو خپل سري بریدونه دغو ځواکونو ته د ډېرې مرژوبلې د اوښتو لامل شوی. د دې راپور له مخې له 2015 کال څخه تر 2016 کال پورې 101 خپلمنځي بریدونه د افغان ځواکونو لخوا ترسره شوي چې له امله یې 255 کسان وژل شوي او 115 نور ټپیان دي او یوازې په 2016 کال کې 24 خپلمنځي بریدونه رامنځته شوي چې 140 وژل شوي او 70 نور ټپیان دي. د ملي دفاع وزارت ویان دغه بریدونه د دښمن دسیسه بولي او د دغو بریدونو پر مخنیوي ټینګار کوي. توطیه‌ای که از طرف دشمن بران داخته میشد بسیار کم شده، بسیار حتی در صفر تقرب کردن. در این سال اخیر ما یکی دو مسئله را که همینطور به وجود آمده باشند مثل که در رشخور چند نفر خارجی کشته شدن و مثلا در یک جای دیگه اگر اینطور شده باشه دیگه استخبارات ما کشف ما بسیار فعال شدن. د مشانو جرګې او شمیرغړی وایي دغه بریدونه د هغو سرتیرو پر روحیې ناسم اغېز کوي چې د جګړې په لومړۍ کرخه کې دي.
متاسفانه دغه په افغان پاوز نه د افغان ملس نه ډیر بد اغیزه کی نو دغه راپور دقیق دی کدای شي دوی دغه دقیق راپور اخستی وي. د پوځي شنونکو په باور د دې وضعیت دوام کولی شي د افغان ځواکونو په منځ کې ماتیدونکی وضعیت رامنځته کړي. دوی خبرداری ورکوي که امنیتي بنسټونه د دغو بریدونو مخنیوی ونه کړي نو دغه کړنه به د افغان ځواکونو په زیان وي. د افغانستان لپاره د امریکې ځانګړې پلټونکې اداره وایي په تیرو 15 کلونو کې له دې هیواد سره 115 میلیارد ډالره مرسته شوې خو اوس هم د افغانستان وضعیت ماتیدونکی دی. خو د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د دې راپور په تړاو وایي د بهرنیو هیوادونو 80% مرستې د افغان حکومت او پارلمان له څارنې پرته حیفمیر شوي او بیرته بهرنیو هیوادونو ته وړل شوي. له فساد سره د مبارزې د څار او ارزونې کمیټې مسؤلین وایي امریکا په افغانستان کې د فساد په لمنځه وړو کې ناکامه ده او اوس په خپلې دې تېروتنې پوه شوې ده. کوشش کردن توجه کردن سر ثبات و امنیت، اینا گفتن اگر امنیت و ثبات هم آورده بتانیم درست است شاید بعض جاها منابع سوء استفاده شود که متاسفانه ای تا حدود اینی برداشت از اینا هم غلط ثابت شد، چرا که نه ثبات و امنیت آمد و در این زمان اینا با منابع کاوردن نهادها به قسم فاسد شدن و حسابدهی و شفافیت اصلا وجود نداشت. په همدې لړ کې داسې اندېښنې شتون لري چې له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې مرسته شوې پیسې په سم ډول نه دي لګول شوي. 80% پولا بدون نظارت پارلمان بین دونر، بین کمپنی هایی که انتخاب دونر است گم میشه و بعضا پروژه هایی هستند که اصلا پروژه سازی نمیشه، به نام اینا پول به نام افغانستان میای از در میاد پنجره خارج میشه. بلخ و افغان حکومت د دغو ننګونو د پای ته رسیدو لپاره هڅه کوي چې له افغانستان سره مرسته شوې پیسې د ملي یووالي حکومت له لورې ولګول شي. مهمتر از همه که این کمک ها بر اساس پلان ها و برنامه های بین الوزارتی که میان وزارت های مختلف وجود داره به مصرف میرسه و همچنین اولویت ها را هم ادارات افغانستان تشخیص میده و متناسب با مو اولویت ها تلاش میشه که کمک ها به صورت مؤثر و خوبش اجرا و تطبیق شود. دا په دا سال کې ده چې څه موده وړاندې د مک کمیټې ویلي وو 450 حکومتي چارواکي په فساد تورن دي او په هیواد کې د فساد شتون د دې لامل کیږي چې یو شمیر بهرني بنسټونه د خپلو مرستو له دوام څخه زړه توري شي. د عامې روغتیا وزارت د یو تن رئیس ګوښه کېدل د ګوښه شوي رئیس او وزیر ترمنځ د فزیکي نښتې لامل شوی. د عامې روغتیا وزارت د نشه یي توکو ته د غوښتنې کمښت رئیس ادعا کوي وروسته له هغې چې نوموړی له خپلې څوکۍ ګوښه کړی شوی و وزیر ته ورځي او د عامې روغتیا له وزیر سره د لفظي شخړې وروسته د دوی خبرې اترې په فزیکي نښتې اوړي، خو د عامې روغتیا وزیر دغه ادعا بېبنسټه بولي. د عامې روغتیا وزارت یو رئیس فؤاد عثماني ادعا کوي چې د روغتیا وزیر نوموړی وهلی ډبولی دی. نوموړی د دې کړنې لامل یاد ریاست څخه د نوموړي د ګوښه کېدو په تړاو د معلوماتو غوښتنه بولي. سره ما مملکت کوچه دفتر شکست مر مشت لغت زد دو سه مشاورش بالای مملکت که شیرزاد و استانکزی نام دارن، شیرزاد و استانکزی با خود وزیر ساعت آمد مورد لاتکوب قرار گرفتم، بعد از او یاورایش آمد مرا مثل بوجی واره خاک پر تکه تکه کرد. خود عام روغتیا وزیر بیا لګول شوی تورونه به بنسټه بولی. خانم یک نفر تبدیل شده اگه خواست از ما چیز نداشتن یا سابقا بیادرشون مهید بودنی از وزارت رفت یا در کمین بودن که یک پرابلم جور کنه. این بریاست محترم اجرایی اگه کسا کسا داده بود تبدیل شده مجرد یو تو میاد اگه اکشل عمل نشان دادن و سر صدا. ویل کیږي په وزارتخونو کې د شته ستونزو لامل د حکومتي مشرانو ترمنځ لانجې دي او وروسته تر دې چې ولسمشر له وزیرانو څخه د لومړۍ درجې مامورینو د ګمارنې او ګوښه کېدو واک واخیست دغه لانجې نوره هم پراخې شوي دي. چین حکومت 50-50 است، ای تاثیرات خود بالای وزیرا، بالای موینایش، بالای رئیسایش که هر کدامش از یک طرف تعیین شده و مستقیما حمایت از اشخاص و افراد میشه، این تاثیرات منفی خود داره. ارگان های قضایی و امنیتی به شدت خواهان هستیم که ایشان مورد پیگرد قانونی قرار بتن و عدالت در این قضیه برای ما برآورده بسازن. یوش میر سرچینو خورشید تلویزیون ته ویلي چې ښاغلی عثماني د اجرایه رئیس په لاسلیک سره له خپلې دندې ګوښه کړی شوی دی، خو ولسمشر د نوموړي ګوښه کېدل نه دي منلي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي ټینګار کوي چې د حکومتي مشرانو ترمنځ د واک ویشنه په حکومتي بنسټونو کې د لانجو د ډېروالي لامل شوی.
د ام ټي ان مخابراتي شرکت 150 تنو کارکونکو نن افغان ټپیانو ته وینه ورکړه. په همدې حال کې د وینې د مرکزي بانک مسؤول وایي هر ورځ له 3000 سی سي څخه ډېرې وینې ته اړتیا ده څو ټپیانو ته ورکړل شي او باید ټولې ادارې افغان ټپیانو ته وینه ورکړي. د ایم ټی ان مخابراتي شرکت په ترهګریزو پیښو کې ټپي شوي کسانو ته وینه ورکړه او د دې شرکت رئیس وایي چې دوی له اړمنو سره مرستې ته تیار دي. د یو مخابراتي شرکت په توګه زموږ کار یوازې مخابراتي پوښښ نه دی، بلکې افغانستان له اړمنو سره د مرستې په برخه کې هم اړتیا لري. د وینې د بانک مسؤلین د دې کار د ستاینې په لړ کې له نورو دولتي ادارو هم غواړي چې د نښتې قربانیانو ته باید وینه ورکړي. خاصه ما از تمام هموطنان ما خاصه از شرکت های ملی بین المللی از نهادهای از جامعه مدنی ای است که باید با بانک خون ملی همکار باشند و همیشه در قسمت اهدای خون همکاری بکنند. یاد لري چې افغانستان یو له هغو هیوادونو څخه دی چې ترهګریز بریدونه پکې هر ورځ ډیر خلک قرباني کوي او قربانیان وینې ته اړتیا لري. اوسنۍ جګړه د نشه یي توکو د کښت او قاچاق څخه تمویلیږي او د دې ښکارندې ډیری قربانیان افغان ځوانان دي. دیني علماو چې د دې ښکارندې د نابودۍ لپاره غونډه جوړه کړې وه وایي د دې ښکارندې سره په څو وروستیو کلونو کې د نړیوالې ټولنې او افغان حکومت مبارزه ناسمه وه او باید نوې تګلاره تر لاس لاندې ونیول شي. دلته ځینې علما راټول شوي دي او دوی په تیرو کلونو کې له نشه یي توکو سره د مبارزې په برخه کې د تیر حکومت او نړیوالې ټولنې پر کړنو نیوکې کوي. دوی وایي په دې برخه کې د مرسته کوونکو هیوادونو ونډه کمه وه او زیاتوي په دې برخه کې باید نوې کړنلاره تر لاس لاندې ونیول شي. د موجوده جګړې تمویل هم له همدغې لارې ده، یعنې هغه جنګ هم دغه جنګ چې روان ده دا هم د مخدرو موادو له لارې ده. هنوزم متاسفانه ما یک تعدادی را داریم که حلال میدانن، استفادهش حلال میدانن، کشتش حلال میدانن و قاچاقش هم حلال میدانن. بلخوا د ولسی جرګې یو غړی وایي چې نړیواله ټولنه د دې ښکارندې د له منځه وړو په خاطر جدي اراده نه لري. و صلاحیت و قدرت و امکان دادن به علمای افغانستانه، منبر افغانستان، مسجد افغانستان تقویه کردن، عالم افغانستان تقویه کردن. له نشه یي توکو سره د مبارزې وزارت وایي چې ناامني د دې ښکارندې د ډېروالي لامل شوې او په دې اړه یې اندېښنه ښودلې ده. افغانستان قربانی معضل مواد مخدر است. افغانستان کشوری هست که از تای چند دهه به آتش جنگ می سوزه و یگانه بروز جنگ و ناامنی ها در حقیقت موجودیت مواد مخدر است. دا خبرې په داسې حال کې شوې دي چې تر دې مخکې سیاسي شنونکو تیر حکومتونه له نشه یي توکو سره په مبارزه کې ناکام بللي وو او ویلي وو چې حکومت او نړیواله ټولنه په دې برخه کې په اساسي مبارزه نه ده بریالۍ شوې. په غور کې مدني فعالین او یو شمیر سیمه ییز چارواکي خبرداری ورکوي که حکومت د هیواد په لویدیځ زون کې د داعش جنګیالیو د فعالیتونو مخنیوی ونه کړي په دې زون کې به پراته ولایتونه له جدي ګواښ سره مخ شي. دوی په هیواد کې د دې ډول خونړیو پیښو د تکرار یوازینی لامل د پخواني او اوسني حکومت لخوا مجرمو کسانو ته د سزا نه ورکړه بولي. په غور کې د درې دېرشو ولسي وګړو تر وژنې وروسته اوس د یاد ولایت اوسیدونکي ادعا کوي چې د دغو کسانو د وژنې عاملین مشخص کسان دي، خو سیمه ییز چارواکي بیا د دې پیښې ترسره کوونکي داعش ډله بولي او زیاتوي چې تر اوسه یې په دې تړاو څوک نه دي نیولي. قاری رحمت الله طالبی مدرسه بوده و بالاخره واش تعلیم یې وتر خود در پاکستان دیده و سرانجام به دولت آورده و یک چیزی وقتی بودیم دستگیر شده به زندان سپری کرده و باز آزاد شده و فعلا تحت نام طالب چند سالت کرده و اخیرا به نام داعش هسته. هست که اینا کلگشو از محل هستن، اینا از خارج کشور نیستن، ای که چگونه باز نام داعش سر از اینا مانده شده گپی هست که بعد حکومت رو پاسخ بده. مدنی فعالین په هیواد کې د جرمونو د تکرار عامل د اوسنی او پخوانی حکومت لخوا د بخنې فرهنګ شتون بولي او زیاتوي چې په یاد ولایت کې ترهګر شبکې له دغو ډلو ملاتړ کوي. ای که چرا از زندان آزاد شد
ایرا باید مسئولین امنیتی و مسئولین اداره محلی غور برای مردم پاسخگو باشند. بلخوا یو شمیر سیاسی شنون کې د هیواد په لویدیځ او شمالي ولایتونو کې د داعش ډلې د فعالیت د پراخوالي له امله سر ټکوي او هغه د سیمې هیوادونو لپاره ګواښ منه ښکارنده بولي. طالبان به هر چی بیشتر تقویه بشه مورد حمایت و پشتیبانی یک تعداد کشورها قرار بگیره و ممکن پروژه داعش هم از کشورهای خوار میانه، از سوریه، از عراق دا په دا سال کې دا چې تیره ورځ د ملي یووالي حکومت مشانو د یاد پیښې له زیانمنو سره ژمنه وکړه چې د دې پیښې ترسره کوونکي به د قانون منګولو ته وسپاري. مشرانو جرګې له حکومت څخه غوښتنه کړې څو په ملګرو ملتونو کې له پاکستان څخه شکایت وکړي. یو شمیر سناتوران په دې باور دي چې پاکستان غواړي د افغانستان د سولې خبرو اترو پروسه له ننګونو سره مخ کړي. دوی ټینګار کوي کوم پلاوی چې د طالبانو لخوا له قطر څخه پاکستان ته سفر کړی و د دې هیواد لخوا ګواښل شوی دی څو د سولې له پروسې سره یو ځای نه شي. مشرانو جرګې نن یو وار بیا د سولې په پروسه کې د پاکستان پر لاس وهنې اندېښنه څرګنده کړه او د دې جرګې غړي وایي چې د پاکستان لاس وهنې د هیواد په خیر نه دي. حکومت پاکستان و سازمان استخباراتي آیسای خلیت سه نفری یا عضو سه نفری طالبان د قطر اینا را اخطار دادم که شما دیگر با مقامات حکومت افغانستان دید و دید و گفتگو نکنید. جن نور بیا وای چله قطر څخه د طالبانو ورغلی پلاوی ته خبرداري ورکول شوې چې دا ډله نه خای د سولې لا پروسه سره یو ځای شي. و سازمان ملل در مورد پاکستان تجهیز و مسلح ساختن مخالفان مسلح دولت افغانستان و کشته شدن مردم ملکی در مناطق مختلف افغانستان شکایت برد. جهان هم متوجه از این وضعیت در افغانستان شد و در برابر مردم افغانستان استاده شد. د دې جرګې رئیس پریکړه وکړه چې افغان حکومت باید د پاکستان د دې لاسوهنو په برخه کې د ملګرو ملتونو ته شکایت وکړي څو دا هیواد د سولې په پروسه کې له لاسوهنې لاس په سر شي. نړیوال خبرونه تر ځنډ وروسته. بیا هم خرغلاس د څو نه سخت جګړې وروسته د عراق ځانګړي ځواکونه له ختیځ څخه د مواصل خار تر نه وتی دي. له عراق څخه راپور نه کاږي چې اسلامي دولت یا داعش جنگلی او د هر ډول درنو او سپک وسلو څخه په ګټه اخیستنې سره هڅه کوي څو د پوځي ځواکونو د پرمختګ مخه ونیسي. په پاکستان کې د لاریون کوونکو او پولیسو ترمنځ د نښتې په پایله کې لږ تر لږه دوه لاریون کوونکي وژل شوي او یو شمېر نور ټپیان دي. د پاکستانی رسنیو د راپور پر بنسټ دغه نخته نن هغه مهال رامنځته شوه چې د تحریک انصاف ګوند په زرګونو پلویانو د دې هیواد د شمال ختیځو سیمو څخه د اسلام آباد په لوري د حرکت په حال کې و. چین نن د دې هیواد نوې پوځي الوتکې چې د رادارو له لیکې څخه د تیښتې وړتیا لري نندارې ته وړاندې کړې. جیشل دوه پوځي الوتکې د ګوانګډونګ ایالت د الوتکو اخیستونکو او تولیدونکو په یوه ستره غونډه کې د ګډونوالو پر وړاندې یوازې 16 ثانیې الوتنه وکړه. د جنګدو د هوایي صنایع ډلې چې د جیشل پوځي الوتکو د جوړولو هوډ د دې ښودنه کوي چې چین د خپل دفاعي او پوځي وړتیا د پراختیا په هڅه کې. اقتصادي خبرونه هم تر ځنډ وروسته ملتیا مې وکړي. اقتصادی خبرونه ته مو هرکلی کوم. په بانکونو کې د راکړې ورکړې په پروسه کې د پیسو امنیت او ساتنه ورځ تر بلې د پراخېدو په حال کې ده. د افغانستان بانک مسؤلین وایي داسې پروګرامونه تر لاس لاندې لري چې د بانکونو ترمنځ یې د پیسو لیږد اسانه کړی دی او همدارنګه د جعلي اسنادو څخه چې پر مټې پیسې غلا کیږي مخنیوی شوی. تر دې مخکې کله هم داسې کېدل چې په جعلي اسنادو د یو کس پیسې بل ته ولیږدول شي، خو د افغانستان بانک مسؤلین وایي اوس دا ستونزه حل شوې. تزوري چې په کونو کې چې ډېر زیات شوي هم په بانکونو باندې تېرېدل دا شی مخنیوی به وشي اوس یو په
که دیک شکل باندې مونږ د پاره لار اوره شي ترسو مونږ تصفیه د حسابونو د بانکونو ترمنځ وکړې شو د ټولو بانکونو ترمنځ مخکې په چک بوک باندې تصفیه د حسابونو د بانکونو ترمنځ نه کیده ځکه یو معیاري چک بوک موجود نو سیستم موجود نو د یو خصوصي شرکت مسولین چې افغانستان بانک سره نږدې همکاري کوي وای چې تر اوسه د پیسو د لیک سندونه لړنړیوال معیار سره سم نه دي او له همدې عمله ډیر وخت نیسی خو ډیر ژر به په څلوروي ساعتونو کې د پیسو لیک چار تر سره شي اوس د ان شاء الله په دروي میاشت کې چې دا سرمایه گذاري مکو او دا فسیلیټیان موږ دلته په افغانستان کې د پریس د موږ جای لګو هغه به د دی ویروس موږ په څلوروي ساعتو کې ټولو بانکي سکتورو ته خپل پرسنلایز چک بکونه به هر بانک ته رسیږي تر دې مخکې بانکونه اړ وو چې په ځانګړي ډول بانک پاڼې چاپ کړي او بیا پرې پولي خدمات اجرا کړي خو د افغانستان بانک وایي اوس ټول دا سندونه یو ډول چاپ شوي او کولای شي د جال مخه ونیسي او د پای خبر هم دا چې د افغانستان او ایران ترمنځ د همکارۍ څو هوکړه لیکونه لاسلیک شول د دې هوکړه لیکونو پر بنسټ په پام کې ده چې ایران د سوداګریزو اړیکو د پراختیا افغان محصلینو ته د تحصیلي برسونو د ورکړې او د هرات خواف د اوسپنیزې کرښې د پروژې د امنیت خوندیتوب په برخو کې له افغانستان سره همکاري وکړي د ایران یو پلاوی هرات راغې او د دې ولایت له چارواکو سره یو هرات ته د ایراني برېښنا د ولتاژ د ډیروالي د اوبلن ګاز د صادراتو د ډیروالي توریزم د سرحدي مالیاتو یو شانې کولو او ژویو د ژوند په برخه کې څو تړونونه لاسلیک کړل دوستان ایرانی اعلام آمادگی نمودند تا در صورت درخواست رسمی دولت افغانستان با مشارکت بخش خصوصی نسبت به تامین گاز و افزایش انتقال برق مورد نیاز ولایت هرات همکاری نمایند د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو خوالی د مالیاتي برخې کمول د تاریخي آثارو رغونه او د توریزم د صنعت و د هغه څه و چې د ایران د خراسان رضوي د ولایت والی پرې ټینګار وکړ به نظر ما هیچ مشکلی در کلام دو کشور برای تسهیل و گسترش روابط وجود ندارد و اگر موارد اجرایی کوچکی هم به عنوان مانع یا مشکل وجود داشته باشد با توجه به روحیه و تفاهمات کلی مسئولان عالی دو کشور قابل حل است ان شاء الله ویل کیږي په دې سفر کې له هرات څخه مشهد ته د پوهنتون د استادانو د تک روغتیا د ودې عامه کتابتونونو د ودې او په هرات پوهنتون کې د توریزم برخې ته پاملرنې باندې هم خبرې وشوې او دا هم د کابل په بازارونو کې د افغانیو پر وړاندې د بهرنیو اسعارو اوس هم د کابل په ګډون د هیواد د ځینو سیمو د هوا د حالت وړاندوی او دا خبرونو په پای کې خپل ټولو تخنیکی او خبری همکاران څخه مننه دا د دې غړي خبرونه ل ملته مننه خوشاله شو